الله دا شونډو سره کوونو چاله د ورزي غریب سره میک اپ کړه ر د سګاډي وني سره کړي ايه ډېره خبره ما کاوه. وسه شو ما شاء الله سلام عليكم. ټیم سره کړي. وعليكم السلام. څنګه يې؟ خدای دې خاطر نه کده ستا د ستا لایف څه پرابلم لري؟ دلته زه خو په نه پوهېږم ایستا غرق شي. ما تا خپل آی ډي او خپل پاسورډ دی راکا زه یې فکس کوم. لمبار میں والا کر پاسورڈ ورستا در کا ستا نمبر لرم خو پاسورڈ نہ لرم کنا ای لائف بند کوم سالا پورا او ستا جرمانا ہے او سوال کوٹ کوٹ وکا او بیرز گیم کوم کوٹ کوٹ ترشم کوئی در چر گاڑو کامی دلتا نخط وقتی پی زورو نا وکڑا نرود میاو میاو خو کی جی ہاں واہ واہ غلق دیر کی گی میاو وکا وکا والله دا شونډو سره کوونو چاله د ورزي غریبي سره میک اپ کړه ر د سګاډي وني سره کړي. اے ډېره خبره ما کاوه سره تا لکه په زندګۍ چې ته میک اپ نه ده کړه شونډې دې ګاډي واډي سره کړي دي په ډېر تم نه پويږي دا څنګه ګاډه واډه دي دې دلته دې پرېخې دي دلته پوه شوې او دلته دې صرف سرخي کړي ده اتنی سائز کا معلوم ہے نو خودنا میک اپ دی چیتا نا دا کڑا کچا او دلتا دی پریخی دی او چا گاڑا ما شمان چای که خیال لکڑا او رجیم پوری نخطی آگا پرا دیوا دلا چی لاش دلتا او شون ٹیم زان لگاڑی واڑی کلی دسی دی گاڑی واڑی کلی سو کم کنا سو کم خدای میں نیچرل بیوٹی در کڑای دی پا میک اپ ضرورت نا لرم میک اپ دی نا دا کڑا سر اپ دی موسلین دی والی مخ پوری بس واسلین سلینا دے دا فاؤنڈیشن دے فاؤنڈیشن فاؤنڈیشن پوئی گے دا دا ستا دا جلد جلد سیا مالے دا شونڈ یا خی سعی سرے کا چی مازا کا دلتا دی پریخی دی دلتا والا دمرا با دی لگی دیر خبر ما کوا بیا لائف بان کوا خا خای ام سو سوری سو سوری سو سوری اے اوران کا کنا دا دیر غلط بلا دی دای تا دای کی وگا چا چیتا ڈبل کلر دیکھ دے گچ خا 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 یہ غاڑے دے دو رہے پر خیر اثر ہوئے والا دا سی دا سرکڑی دے وس تو لاش والی وس ایشو ماشاء اللہ وس ایشو خود نیم بل کلر دے نیم بل کلر دے دا صحیح دو صحیح ده خو چې پوره هلته خوله نه کاري ستا خوله دې ځان له په خپله را وړه کړې ده راشه زه تا سره ګورم کتنه کیلو گوشت کا یای تم مسواک کرتا یا بی دا خو مې عادت جوړ شو مړې اوس مې عادت کولو گوشت نه یو چرته مې خوړلې ده پدرې کسه وره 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 سندل مې خولې لرالای زیبا ګل بله توی زمان نوم هیر کیری هیرا کڑای دی انا ستانا ما خو می سر کې لگاولې زما زما نو خپل لوس کې ټاټو کا ټاټو اسی دلته خپل لوس دلته ټاټو کا خپل ټاټو پويږي اول نه پويګه ما غيب نه خو مونږه مخ کې په خو او بره وړلې هغه ټاټو خو نه یادې کم دا کی جواب هم په واټه ولا او ګوب هم په راوړې او به ټاټو باندې ټاټو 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 دا چې ټاټو کوي خلک ټاټو چې عدالته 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 ډیزاین جوړي خا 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 خالونه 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 اخ په زمانو ما خپل لوس کې څه خالونه لیکاو شو چې تا اس هر ټایم کې خپل مو بي دویګا گیم یې نه وکړ تو خر کې یاد کړي او تا دعا بي کويګا زیبا ګل نام یاد کړي هر شی چې تم کويګا فیر زیبا ګل فرندز او ګور د مامو نور سکو اوټو رمضان میں تھا تا پاتا شتما پچی شیلام بلی تھینک یو یوسف خان تھینک یو نور محمد تھا تا پاتا جمعہ اور از ونن ما پچی شیلام بلی دا تھا تا پاتا جمعہ اور از سٹا پرابلم لری تا جمعہ شپا تا پرابلم لری پے اتوار کے دن تا پرابلم لری کوم کوم یوم تا پرابلم نہ لری کوم ورز نہ کنا صابون د تخم ډیر حیوان صابون د سړے سب سپینئی لگا دا چرګ اٹ په کم صابون ملامبلی عادت خیمه سړی سم سپینئی لکه د چرګ تی په خپل او زی دسی دسی میزان سپین کړه دا دغه صابون کمال دی ما نه وای صابون را وړه ځان لا زه صابون سره سو کم زه وایم کی کوټ کوټ وکا پرشمنت کوم کنه زه ته وایم چې زه خسته کارم نن ما په کم صابون لګم
د ایرانی صابون هم چې تا استعمال کوي نه بیا هم تا ښکلی نه ښکاري. اوټو ایرانی صابون دته نه یادوم، داسې صابون دته یادوم لکه کړت کړت دته کوم صابون ته غوږ شه کنه. ما کوم صابون استعمال کړی د کوم صابون ده؟ دونے والا صابون یا کپڑا دونے والا صابون؟ کون سا تم نا نا دا اوریجنل صابون ہے دا دا لو خود دونے والا ہوتا ہے، تم برتن دونے والا لگاؤ دا. او مائی گاڈ والی ای ہر کا گل، یہ برتن کے لیے ہے مزان لرا استعمال شیم پورا کا دائرہ کو والی خاند نمونه دا برتن لای برتن کے لیے زرون میں پیزان سا پاکڑا رہا کنا زید تا خیم ورے گا کسی سپین کڑا میں پاٹول بدن میں حال ہے دے والی مانے نا صافی سعید سعید مانے دا دومرا خوگ بھی کئی دسے خوک بی کئی تا بای جامعی چی ویم جا خوشبود دستا عقل نتانا نه هستا عقل ده خدای ده خیر که دلتا اسمی لکای دیش واشنگ خوی دلتا او که جوڑ کرده گوی او که صابون ده لکه سعی دی سپا کئی ولی سعی ده سعی ده یو دو یو دو باطل زمال پارا هم رسند که نه نه والا دا دیر سعی شده کنه ده سر دسی کئی کنه دسی نیغی ودره دا ایخته بلکلی سی دا کی کا کا دو گوره دس